افغانوں نے کرکٹ پاکستان کی خیمہ بستیوں میں سیکھی، کرکٹ کے الف بے پاکستان سے سیکھی اور تعریفیں بھارت کی کرنے لگے۔ دا پاکستان دا ٹول نہ لوی خبری اداری جیو نیوز او جنگ نیوز خبر دے چنن پر سوشل میڈیا پر گردش کے دے، مطلب دا چے افغانان او کرکٹ پا پاکستان کے زکڑے خیمہ بستو کے کیمپونو کی زکڑے پاکستان وسر امرست کڑی دا انفراسٹرکچر نشتا دا واحد ٹیسٹ سائڈ دے چے پدی کو وطن کے دا اس پوری لو بند شوی او دے باوجود ہم دی لگیا دی ہندوستان تعریفونه کئی خبر دارا چے دا پیغور ہر وقت خلق تور کول چتا دلتا یاد کڑے دے دا خو دنیا دا پاکستان او ہندوستان بیا چرته یاد کړی دی، یعنی ظاهر خبره ده چې په ہندوستان باندې انګریزانو کمرانانو، نو د پاکستان کرکټ ټیم او دغسې د انګلستان د ہندوستان کرکټ ټیم دا د انګلستان کرکټ ټیم نه پاتې شوی دی یا هند دلته راوړی دی کرکټ، نو که ځینې که افغان کھلاڑیانو دلته کرکټ یاد کړی دا کرکټ نه پاکستان ایجاد کړی دی او نه په انګلستان ایجاد کړی دی، آسٹریلیا او انګلستان اولنې میچ کړی، نو دې مطلب کلم دا نه دی چې دا د هغې اجاره داری د هغې دی په ټوله دنیا باندې دا په خلکو ومني چې دا زمونږ نه کرکټ یاد کړی دی، نو دا هسې نفرتونو ته هوا ورکول دي غیر ضروري به اوس هغې هندوستان طرف ته سیاسي وجوهاتو په بنا باندې شاید مات وي، خدا د چې دا د هر چا حق دی خو تزهیک بیا د هیچ چا حق نشته، ظاهره ده دا پاکستان خپل ترجیحات دی، دلتا سیاسی ترجیحات دی، ہندوستان خپل سیاسی ترجیحات دی او دغه سید افغانانو خپل سیاسی ترجیحات وی، خدا چې اردو نه وای نو دا خدا غی خپل جبا شتا پختو یا پارسی یار څه چوی، ظاهر دا پاکستان دی کلاړین ته څنګه دا ایکسپیکټ کې بیا چې هغه د اردو انګریزی په ځای پختو وای یا پنجابی وای یا سندھی وای په انټرنیشنل سټیج باندې قومی ژبه به وای، یعنی اردو به وای او یا به انګریزی وای یا په بین القومی ژبه وای، ډیر کم به چې پښتو جواب وای او دا پکارم ده ځکه چې هغه د یو هیواد نمائندګي کوي او دغه هیواد قومی یا بین القومی ژبې هغه باید په نظر کې وساتل شي ځکه چې ټول خلک ور باندې پوهیږي، نو دغه سې دغه هم دا یو خپل پریفرنس دی او دا افیشل ریسپانسیبلټی ده، دا پکې هم لیکلی چې پښتو کې په اردو کې خبرې نه کوي او پاکستان سره خپل تعلق نه جتاوي، نو دا ټول عمر څوک د چا د احسان بوج هم نشي وړی او نه څوک په چا احسان باطل پکار دی، بل خبره دا ده چې پاکستان چې څومره کردار په دغه کې هغه به ډیفینیټلی ښکارئ که هغه څوک پټۍ پټیږي نه او که څوک ښکاره کوي نو ایگزیجریټ کیږي نه مبالغه کیږي هم نه کمیږي او نه مبالغه کیږي نه مینیمائز کیږي نه کیپیٹلائز کیږي، یعنی څومره دی نو ایز اٹ از به وی کما حق هو هغه خو نیشنل خبره ده، هغه ټول ته پته ده یاد دي ښځې دي یا بچیان دي یا کاروبارونه دي پاکستان کې، نو دا فیر نه دا دا فطری خبره ده چې سړی ایران ته تللی دی افغانستان نه، نو ظاهره ده هلته به ایرانی اثر اخیستی، هلته به د ایران لوبې د ایران کلتور شاعري ادب دغه اثر به پی د لوبه اثر به پی، نو نه چې ایرانیان به داس باتی داسې یو څوک راغلی دی په افغانستان کې به یو شي زده کړی یا دلته کابلی پلاو پخیږي یا روش پخیږي یا خوراکونه پخیږي، په هندوستان کې مغل بریانی ده، نو دا منګولین او ترک او ترکمن دانی شي ویل چې تاسو زمونږ بریانیان خوري او مونږ پکې نه یادو، یعنی زه به اوس بریانی خورم نو زه پکې ترکش خامخا لازم نه چې زه یادوم، یا به زه چې دا د ازبک قبیلو یا کرغیز غریزو قبیلو دا پلاو پخړه په لومبی ځل باندې، یا دا کم عربیان چې خوراک کوي نو زه به لبنانیان خامخا ستایم، ها دا ټیک د تاریخ په خپل ځای موجودی او هغه به ایز اٹ از وی دا غینه به زه انکار نشم کولای، خو لکه هر وخت باندې اقرار کوم نو دا سب ما باندې پابندی نه ده چې زه به روز خورم نو هر وخت به کابل ته دعا کوم یا زه کابلی پلاو خورم نو زه به خامخا دا ویم چې زار شم کابل یا زه به بریانی خورم نو زه ویم چې زار شم منګولیا یا هر څه چې وټ ایور یا دغه سې لاهوري خوراکونه دي سرپای نهاري، نو که زه خورم بس دا زما پریفرنس دی، زه بیا خورم یا ضرورت مې دی یا مې خواهش دی یا موقع ده یا مناسبت دی، نو د دې کلم دا مطلب نه دی چې زه به ویم چې یاره هیر وارث شاه خاوره چې دنو هغه وارث شاه یا د بلی شاه خاوره چې دنو هغه د هغې په ما احسان دی، خو بس دې خبره ده حقایق په خپل ځای دي او اوس فلحال حالت په خپل ځای دی، نو دا مې یو کلیریفیکیشن کول غوښته تمه چې اورېدلی.